السلام علیکم ورحمت الله. دوستانو په دې هیله یم چې ټول به روغ جوړ او د صحت جامې به مو په تن وي. نن مې تاسو له یو بل خوراک راوړی دی چې هغه دا حلوا د ګاجرو حلوا. ډیره اسانه او سمپل طریقې ده او ډیر طاقتور شی دی. انشاءالله تاسو ځان له په خپل کور کې ښه په اسانه طریقې سره تیارولی شئ. نو ملګرو څنګه چې په بازار کې تاسو ته حلوا میلاویږي د ګاجرو حلوا، د هغې نه به انشاءالله ذایقه 100% صحیح وي او د هغې نه به مزیداره ذایقه وي. نو ویډیو راسره پوره وګورئ او مخکې له ملګرو سره خامخا شیر کړئ چې نورو دوستانو ته هم ورسیږي. نو راځئ طریقه شروع کوو. نو ملګرو د هر څه نه مخکې چې دی بسم الله به ووایو. دغسې 1 کیلو ګاجرې 1.5 کیلو ګاجرې چې دی هغه به دغسې ښایسته مزیدارې سپینې کړئ. دغسې ښایسته به ترې کم پوټکي چې دی هغه به ترې دغسې ښایسته مزیدار واړوئ او بیا به دغه کدوکش راوالی په دغې کې چې کوم دا غټ سیز دی په دغه غټ سیز باندې به چې دی دا دغسې میده کړئ ښایسته مزیدارې. په دغه ورکوټي سیز بیا نه میده کوئ، صحیح ده. په دغه غټ سیز په دغه کدوکش کې چې کوم غټ سیز دی په دغې باندې به میده کړئ تاسو ښایسته مزیدارې. نو ملګرو تاسو کتلی شئ ماشاءالله موږ چې دی 1.5 کیلو ګاجرې دغسې ښایسته مزیدارې میده کړئ. تاسو هم دغسې ښایسته میده کړئ. نو ملګرو کله چې هم دغسې ښایسته میده کړئ نو بیا به دغسې یو کړایي یا پتیله یو لوښی به راوالی دغسې چې برابر سیز کې وي، نه بیخي وړوکی او نه ډېر غټ وي. نو په هغې کې به یې دقسې دا کمې ګاجرې چې تاسو میده کړې وي هغه به په دغې کې دغسې ور واچوئ، صحیح ده. کړایي به په ګیس باندې کېږدئ او دقسې به پکې هغه ګاجرې چې کومې تاسو میده کړې وي هغه به پکې دغسې ښایسته مزیدارې ور واچوئ او د چمچۍ په مدد سره به یې دغسې ښایسته پکې میکس کړئ او ګیس به پسې برابر پرېږدئ، نه ډېر تیز او نه بیخي کم. دقسې به یې د چمچۍ په مدد سره دقسې ولړئ ښایسته چې دا کمې اوبه دې کې دي نو هغه خپلې اوبه راپرېږدي. انشاءالله په دغه خپلو اوبو کې بیا پخوو. دې ته به موږ نه اوبه اچوو نه به ورته شوده اچوو. په ګازرو کې چې کومې اوبه دي په هغه خپلو اوبو کې بیا پخوو. انشاءالله دا به ډېرې طاقتورې. بیا به دغه سر پرې دقسې ښایسته کېږدئ. ماشاءالله ملګرو تاسو کتلی شئ موږ چې دی 10 منټه بعد ترې سر لرې کړ. ماشاءالله ګازرو چې دی هغه خپلې اوبه راپرېښي دي او ماشاءالله تاسو کتلی شئ بالکل چې دی هغه پستې شوي دي، مطلب خپلې اوبې راپرېښي دي. په هغه خپلو اوبو کې به انشاءالله پخوو. نو دقسې به یې د چمچۍ په مدد سره 10 منټه بعد دغسې ښایسته ولړئ چې دا بالکل میکس شي او ټولې پخې شي، مطلب لاندې باندې شي سره دقسې ښایسته ټولې پخې شي. نو دقسې به د ورته بیا چې دی دغسې چې ولړلې نو بیا به ورته چیني ور واچوئ، صحیح ده، د خپلې ذایقې مطابق چې مطلب تاسو ډېره خوږه خورئ نو ډېره ورته ور واچوئ او که برابره خورئ نو دغسې برابره چیني ورته بیا ور واچوئ، صحیح ده. ما خو ورته د خپلې ذایقې مطابق ور واچوله، تاسو د خپلې ذایقې مطابق ور واچوئ. که ډېره خورئ ډېره ورته ور واچوئ او که ډېره میټه نه خورئ نو بیا ورته برابره ور واچوئ. بیا دقسې دغه چیني چې کومه ده دغه پکې دغسې ښایسته مزیداره میکس کړئ دقسې چې مطلب دغه چیني پکې ویلې شي او حل شي پکې. دغسې ښایسته سره میکس کړئ د چمچۍ په مدد سره. تاسو کتلی شئ ملګرو ما چې دی دغسې ښایسته پکې هغه چیني میکس کړله او د خپلې ذایقې مطابق چیني مې ورته ور واچوله، مطلب برابره چیني نه به ډېره خوږه وي او نه به ډېره پیکه وي. نو ګازرې هم خوږې وي او له شان چیني چې ورته ور واچوئ نو به ذایقې بالکل برابرېږي. نو تاسو هم دقسې چیني ورته ور واچوئ او بیا دقسې بیا برابرې کړئ، صحیح ده. ګیس به پسې برابر پرېږدئ، نه ډېر تیز ګیس او نه ډېر په قلاره، برابر ګیس به ورپسې پرېږدئ چې دا خپلې اوبه راپرېږدي او ښایسته په خپلو اوبو کې پخه شي. نو بیا به پرې سر دقسې کېږدئ. نو ملګرو 10 منټه بعد به بیا سر لرې کړئ او بیا به د چمچۍ په مدد سره دقسې ښایسته میکس کړئ. د قاشوغې په مدد سره بیا دغسې ښایسته بیا دوباره میکس کړئ چې دا ښایسته برابرې شي، مطلب بالکل ټولې صحیح پخې شي. نو بیا به چې دی دقسې 2 چمچ دی دا 2-3 چمچې به ورته دغسې غوړي ور واچوئ، صحیح ده. کوم چې په ترکاریانو او سبزیانو کې استعمالیږي هغه غوړي به ورته دقسې 2 چمچې ور واچوئ او دقسې بیا ښایسته پکې میکس کړئ، صحیح ده. چې دا بالکل غوړي پکې دغسې ښایسته مزیدار میکس شي او د چمچۍ به پرې دغسې کلکه کلکه راوښکاږئ چې دا بالکل برابرې شي. تاسو کتلی شئ ماشاءالله زموږ حلوا چې دی بالکل هغه رنګ راپرېغوست او موږ پرې دوباره سر بیا کېغوست 10 منټو دپاره او د هغې نه وروسته به ورته بیا ور واچوئ بادام او ممپلي به دغسې ښایسته میده کړئ هغه به ورته ور واچوئ دغسې مزیدار به پکې هغه هم دغسې ښایسته میکس کړئ. که تاسو سره بادام وي یا ممپلي درسره وي یا درسره یو شی وي صرف بادام وي نو هغه به ورته دغسې ور واچوئ میکس بیا کړئ. ملګرو ماشاءالله تاسو کتلی شئ زموږ حلوا بالکل رنګ راپرېغوستو
او د هغې نه وروسته به چې دی بیا دغه کویا ورته ور واچوئ. دا کویا په بازار کې میلاویږي، د شیدو دوکانونو کې میلاویږي، کوم ځای کې چې شیدو خرڅېږي په هغې کې دا کویا میلاویږي. او په کور کې هم تاسو سازولی شئ، دا د شیدو نه سازېږي. هغه طریقه به انشاءالله تاسو ته په بله ویډیو کې ښایمه چې څنګه سازېږي کویا. خو اوس کو تاسو دا حلوا پخوئ نو بازار نه یې ځانله راوړئ. د 200 روپو ما راوړله ماشاءالله د بازار نه، په بازار کې میلاویږي کویا. او بس بازار نه یې راوړئ، هغه پکې ور واچوئ، دقسې به یې پکې ښایسته میکس کړئ. دغه ماشاءالله تاسو کتلی شئ موږ چې دی هغه پکې ښایسته مزېدار میکس کړل او بالکل چې دی هغه پکې میکس شوله. ماشاءالله ملګرو تاسو کتلی شئ زموږ حلوا چې ده هغه بالکل تیاره شوله. نو تاسو هم ځانله دغسې په خپل کور کې ښه په اسانه طریقې سره تیاره کړئ او زموږ چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.